السلام علیکم وخت مو په خیر له کندهار ژوندون څخه د دې ساعت مهمه وروستي خبرونه ته اشراق لاست زه بریالی فیزیم په کابل کې یوه ډله خلکو د امریکا لخوا د افغانستان د اثاري زیرمو په تړاو د ولسمشر جو بایدن د وروستي فرمان په غبرګون مظاهره وکړه. یوه لاریونوال چې خبرې په محلي تلویزیونونو کې خپرېدې وویل چې دا د افغانستان شتمني ده، بانکي سیستم یې له منځه ځي او په خبره یې له نړیوالو غوښتنه دا ده چې جو بایدن دې خپله پرېکړه بیرته واخلي. د طالبانو حکومت ټینګار کړی چې د امریکا د ولسمشر وروستی فرمان دوی ته د منلو نه دی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت هم ویلي چې امریکا دې د افغانستان ټوله کنګل سوې شتمني ور ازاده کړي، څو په مټ یې د افغانانو ترینګلي بشري او اقتصادي وضعیت ته رسیدګي وسي. د ولسمشر بایدن د جمعې ورځې د اجرایه فرمان له مخې په امریکا کې د افغانستان کنګل سوې 1 میلیارد ډالر زیرمه په دوو برخو ویشل کیږي. نیمایي یې د سپتمبر د ولسمې قربانیانو کورنۍ ته ځانګړې سوې او پاته په افغانستان کې د بشري مرستو لپاره لګول کیږي. په روزګان کې د کرنې ریاست لخوا دغه ولایت په مرکز ترینکوټ او ولسوالیو کې د بې میوو نیالګیو د کرلو کمپاین پیل سو. د کرنې مالداري ریاست د اطلاعاتو مشر قدرت الله حمیدي د یاد کمپاین د پیل پر مهال رسنۍ ته وویل چې د نیالګیو په دې کمپاین کې به په لومړي ځل په مرکز ولسوالیو کې 15,511 غیر میوه لرونکي نیالګي وکري. دوی وایي چې له کمپاین یې موخه د کروندګرو هڅول دي تر څو خپلو مځکو کې نیالګي وکړي. نوموړي له عامو خلکو وغوښتل څو یو نیالګی د ځان او یو د هیواد سره د مینې په پار وکړي. په ورته مهال هغه کسان چې د کرنې ریاست څخه د نیالګیو اخیستلو او دغه کمپاین کې د ګډون په هدف راغلي وویل روان کال یې اقتصادي ستونزې زیاتې دي او د نورو کرنو پرتله د نیالګیو اخیستلو توان نه لري او له مسؤلینو یې وغوښتل چې مځکه لرونکو ته دې په وړیا توګه نیالګي وکړي. دغه ولایت کې هر کال په زرګونه نیالګي ایښودل کیږي خو د دولت او عامو خلکو د نه پاملرنې له امله بیرته له منځه ولاړ سي. د امیر خان متکی په مشرۍ یو پلاوی قطر هیواد ته روان سو. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متکی په مشرۍ یو پلاوی قطر هیواد ته روان سو. د دغه وزارت د ویان عبدالقهار بلخي ویلي دي چې دغه پلاوی به د خلیجي هیوادونو اروپایي ټولنې له استازو دیني عالمانو له ټولنو او له هغه ډیپلوماټیکو څانګو سره چې د کابل پر ځای قطر هیواد د خپل فعالیت لپاره ټاکلی پر مهمو مسایلو بحثونه وکړي. د دغه سفر نور جزئیات نه دي شریک سوي. یاد پلاوی قطر هیواد ته تر روانېدو وړاندې د ترسره کېدونکو غونډو لپاره په بهرنیو چارو وزارت کې چمتووالی نیولی دی. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان تر دې وړاندې په اصولو کې د اروپایي ټولنې او امریکا له استازو سره په درو ورځنیو خبرو اترو کې پر بېلابېلو مسایلو بحثونه وکړل. او شاید د راتلونکې چهارشنبې په ورځ روسیه پر اوکراین برید وکړي. آلمانی شپیګل مجلې د امریکایي استخباراتي ادارو د معلوماتو پر بنسټ لیکلي چې روسیه پر اوکراین د برید لپاره بشپړ تیاری لري. د دغه مجلې په خبره شاید راتلونکې چهارشنبه روسیه پر اوکراین هوایی بریدونه پیل کړي. له دې سره هممهاله اروپایي رسنیو لیکلي چې په اوکراین کې د ډیپلوماټیکو مرکزونو تخلیه په چټکۍ مخته روانه ده. پوتین او بایدن بیا د اوکراین پر مسله خبرې کړي دي او بایدن خبرداری ورکړي چې پر اوکراین برید به روسیه ته خورا بدی پایلې ولري. دا لکه نهار ژوندون څخه د دې ساعت لنډه او وروستۍ خبرونه. تر بیا ښه وخت او ښې چارې.